ما د چیریک په کارو کې لاس درلودې. زه د دې پارټۍ د یو شپږو اوو کس پر سر باندې مشر کړی وم. نو موږ دا کارونه کول په ښار کې د تورریست چیریک په نامه کارونه م کوله. اول کار هغه و چې موږ ولاړو د فابریکې مخ ته. هلته یې په یو لنجر ورباندې دوی ټکان وکړه، موږ سایکل چلوئ. دوی چې کوم ټکان په لنجر وکړه، لنجر یې وزغله وژلې. د پنجشنبې په ورځ باندې موږ سایکل په لاس راکړې، سایکل چې په لاس راکړې را روانې کړلم. هلته یو ځای په پاسو کې دوه نفره ناست وو، د ټکان پر وکړل. دلته زما شاته ناست وو، پرته ولاړې موټر ته وختې. دغه ځای کې سیب وتلم بازار ته. بازار کې بل سړی وویشتې، همدې ما موټر سایکل چلوي، دی زما شاته ناست وو. دغه ځای کې سه ده بله ورځ جمعې په ورځ جنګ راته والیول، راست بازار ته. بیا یې راته ول ته دا موټر شاته ودرېد، سیالته درولی وم. دی د موټر کښته شو، ټکان یې وکړل. بېرته زما شاته وختې، ولاړ. زه درښه یم چې ما په هغې خوا بېغلې، په هغې خوا درځم. بیا بل ځای عسکر په مخه راغله، ده سره دی وویشتې. زه ځینې ځغاستلم، زه یې پر پښه باندې وویشتلم. دله زه کار کومه نن دا مروني نسي، ما تلې دلته زموږ سره کښېناستې. بهره ما خپل ماته دولتي خلک راشه، بهره ما دا عمرګل ور وښوئ. نو داسې یو پنځلس دقیقې وخت په تېر شوی، شپه راغلی دی ترور کې. زه بهره ما سې اوس دولت بخښ وکړې، زه بخښنه ځینې غواړم. بیا په آینده کې دا کار نه کوم. موږ تقریبا څلور پنځه کسه یو، چې حسین الله و، یو شریف و، یو حاجي محمد و، سمیع الله و. دا څلور پنځه کسه و. موږ د مبارک مني صاحب سره ورسره وو. همدې بله بازار کې د ترور موضوع مختبې وله، د ترور یې کوي. او دوی کوم کارونه چې دي کول، زه په هغه کې ورسره همکار ومه. نو د زه د دولت څخه دا بخښنه غواړم، بخښنه غواړم. د ژوند لپاره بیا داسې نه کوو.